بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو وزارت ورځنی لاندې او مهم خبرونه. د خوست ولایت په اطلاعات او کلتور ریاست کې د اماراتي ادارو مطبوعاتي مسؤلینو او د سیمهییزو رسنیو استازو ترمنځ د همغږۍ ناسته ترسره شوه. په دغې ناسته کې د خوست ولایت د اطلاعات او کلتور رئیس مولوي شبیر احمد عثماني، د پوهنې ریاست تدریسي مرستیال مولوي خیروګل، د ولایت مقام استازو، استخبارات او امر بالمعروف ریاست مسؤلین او د سیمهییزو رسنیو استازو ګډون درلود. د لغمان ولایت د امر بالمعروف محتسبینو د خپل ورځنیو اصلاحي کړنو په جریان کې له هټیوالو وغوښتل چې خپل ورځنۍ تجارتي کړنې له اسلامي اصولو سره سمې ترسره کړي او په دې برخه کې له هر ډول خیانت کولو څخه ډډه وکړي. دغه راځي هغوی ته سپارښتنې وکړي چې لمنځونه په جماعت سره ادا کړي او په دې وخت کې له پیر او پلور څخه ډډه وکړي. د هلمند ولایت د مرکز ولسوالیو د امر بالمعروف محتسبینو د خپل ورځنیو کړنو په جریان کې د ولسوالۍ له اوسیدونکو سره د حجاب، اتفاق، د خپلمنځي شخړو څخه د ځان ساتلو او نورو بېلابېلو موضوعاتو په تړاو اصلاحي ناستې ترسره کړي. د غزنی ولایت د امر بالمعروف محتسبینو د خپل ورځنیو کړنو په جریان کې د یاد ولایت له اولي، دویمي، دریمي، څلورمي، پنځمي او شپږمي امنیتي حوزو، له روغتیایي مرکزونو، ښوونځیو، هټیوالو او کسبکارانو سره د اصلاح په موخه ناستې ترسره کړي او هغوی ته سپارښتنې وکړي چې د وزارت لخوا شوي سپارښتنې عملي او خپل کارونه له اسلامي شریعت سره سم پر مخ یوسي. د میدان وردګ ولایت محتسبینو د یاد ولایت د مرکز په ګډون په ټولو ولسوالیو کې د یاد ریاست د رئیس په امر په ودونو کې د بې ځایه لګښتونو په پار له قومي مخورو او دیني عالمانو سره ناستې ترسره کړي. د یاد ولایت محتسبینو له قومي مخورو او دیني عالمانو وغوښتل چې په ودونو کې د بې ځایه لګښتونو او زیات مهر مخه ونیسي چې په وینا یې په ودونو کې زیات لګښتونه په ټولنه کې د فساد لامل ګرځي او مخنیوی د ټولو الهي مسؤلیت دی. د نورستان ولایت د امر بالمعروف نهی عن المنکر او شکایتونو اوریدلو ریاست لپاره نوی رئیس مولوي دین محمد مستغني په دنده وګمارل شو. ښاغلي مستغني په خپلو خبرو کې چې د یاد ولایت مسؤلینو له کابل څخه د اصلاح او روزنې ریاست هم ګډون درلود، وویل یاد مسؤلیت امتیاز نه بلکې یو امانت دی چې د مشرانو لخوا ورسپارل شوی او خپله ټوله هڅه به کوي چې د یاد امانت ساتنه وکړي او په ټولنه کې معروفات قایم او د منکراتو مخه ونیسي. د سمنګان ولایت د امر بالمعروف رئیس مولوي حبیب الله حماس د دې ولایت د مرکز په ګډون په ځینو ولسوالیو کې له ځایي خلکو سره د حجاب رعایتولو په تړاو په ترسره شوو بېلابېلو ناستو کې خلکو ته وویل د ټولنې د هلاکت یوه لار د الهي فرامینو نه پلي کول او د حجاب نه رعایتول دي چې د حجاب رعایتول او د الهي قوانینو پلي کول مو الهي مسؤلیت دی چې باید ترسره یې کړو. د بامیان ولایت د امر بالمعروف رئیس محمود الحسن منصوري د دې ولایت شبر ولسوالۍ ته د خپل رسمي سفر پر مهال د دې ولایت له ولسوال او نورو مسؤلینو سره د همغږۍ په ناسته په جوړه شوې ناسته کې له هغوی سره په دې ولسوالۍ کې له محتسبینو سره د مرستې او په اړوندو ادارو کې د وزارت له لوري د معروفاتو د اقامې او د منکراتو د مخنیوي په موخه د شوو سپارښتنو د پلي کولو په پار خبرې وکړي. د فاریاب ولایت د امر بالمعروف محتسبینو د دې ولایت د المار ولسوالۍ له ولسوال، امنیه قومندان، استخباراتو مدیر او نور اماراتي ادارو له مسؤلینو سره په یو ځای ناسته کې پر تقوا په کارونو کې د اخلاص او د وزارت له لوري د معروفاتو د اقامې او د منکراتو د مخنیوي په موخه د شوو سپارښتنو د پلي کولو په تړاو خبرې وکړي. مولا وزیر، مولا والی، مولا رهبر دی، مولا وزیر، مولا والی، مولا رهبر دی، مولا منصور، مولا جلال، مولا عمر دی، مولا